او یاد می شو سو ورځې مخکې میرب تاسو لغه ټماون در کړیو تاسو دا هغه سره سره وکړل نن راشي کنه میرب کهو مستا علاج پیسې خو به زه چرته نه چرته را پیدا کم او به ګورې دا پیسې به واپس کوي میرب ستاسو په شان دي خزیوي کم چې خپل د رونو او د زامنانو کورونه بربادی ډېر ګران به پرېږدي تا ته دا ټکې واورېدو تا ډېر به ګران پرېږدي تا ته دا ټکې I'm so happy, Meerab. سمره چې میک سپ کول دا ټریپ دا غینم خطیر شو زمنګا. Actually ما م ایکسپیکټ کړی نو چې دا ټریپ به دومره سکسیسفل وي. تا ته یاد دی ما د اسلام آباد لو نمخ کې تا ته سویلیو. سویلیو تا؟ کوم دا کو دا ټریپ خطیر شو نو ستا نوی اپارټمنټ په د کمپنی له طرفه وی. چې سبا آفیس ته راشي بیا به ډیسکس کو. دا سې نیک بلار شي بیا مخ کې نه بلفتن جی درې سلور ز سنگ تیرې شو خبر ته نشو خو ما شومان ډیر زیات مس کوم بس بس اوم دل تک جی رازا مېرو د لاس کافی اوس کا نه تھینک یو بیا که خیری خو مېرو ته دا وای چې سبا ضرور راشي زاغې سره سې سيزونه ډیسکس کوم خان روڈ لگا ٹھیک ہے کلاک ہے جی سر جی نو ٹک دا بیا اوکے بائے بائے جی السلام علیکم آپا سر کلا خا ز اس در زما جی جی اس در زما اس در زما وای وای مال لے گلیو دا بازار تا چلار شے بچے دا بازار نہ یو پاو پئی راوڑا زتی س خبر ہوں چې زه خپل زوی په کم جنجال کې اچولو د پاره لېږم ماما جی ما به څه کړی وې هلته په دوه ګروپس کې دومره جنگ وشو ما خو ډېر کوشش مې وکړو چې وځم خو بد بد راګیر شوم نور خو نور هغوی دوکانونو دروازې هم بندې کړې او په هغه وخت پولیس راغې دوه ورځې مې د حوالات چکر لګولی دی راته وی چې پرچه کټ شوې ده د لس زرو روپو ضمانت راوړه زوی بوزا مړه د کمزینې راوړم لس زره او هغه ستا ښځه ګوره میرب که چیرې هغه ستا ښځه نه وې که نه ستا د وړو مور نه وې نو داسې خیرې به وتې وې زما د زړه نه زه د هغې مخې ته لاړم هغې ته مې لاسونه جوړه کړو منت مې وکړو په خپو یې پرېوتم خو هغې زما یو وانه ورېده او خبرې تا ته څه ویل ویلي چې ستا په شانتی شیشه کې چې د خلکو کورونه بربادوي مامي ښه ونه کړه ماما جی زما په زړه کې ناشې عزت هم پاتې نه شو د هغې دپاره الله دومره ګټه کوي خو زما رور دپاره یو لس زره روپۍ نه وې وسره الله چوپ کړه خزینه ته مشرانو مخې ته داسې خبرې مه کوه نو هغه دې زما مور ته هر څه ووایي جبه دننه خوله بنده تا دا مور خو نصیب خراب دی او د چاچی نصیب خراب وی د چا نه بس گیلو کی خا پا بس چڑا بند کئ تاسو تاسو ما ته فون ولې نو کړي زه د خار نه بهر ما د ملک نه بهر نه تاسو به ما ته ویلې وې چا ملګری به تاسو له پیسې راوړې وې ته د خار نه بهر وی او الته پریشان کول ما خو نه غنل بس یو نیک زرا گاونډی نه می کرز واغستو
ددی ضمانت میں کو آپا سمر واغشتے او آئے ماتا تخکاری جستا ٹور خو زکا ڈیر خوشحال اخکاری گی آو ڈیر خطیر شو نو پدی خوشحالے کی نن ڈنر لزو سوری نن خو ماسرا بالکل ٹائم نشتا teach my son a little something about this game of tennis? Well, you are the tennis pro. Dear Grand Prix Zita Tadataki! Wow, Ridota! Dear Grand Prix Zita Tadataki! We need a net! شابا بچو ٹی وی بن کے ڈیٹ ایم وچ سار اسکول لزئی پاسئی پاسئی بس شابا گیٹ اپ زر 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 میرب زتانہ معلوم ہو لشم چھ زما قصور سدے میرب زستان سے تپوس کوم سب اوے تو دزان نہ تپوسو کا میرب میرب ناشتہ ہوا کہاں میرب خبر ہوا اور ہائے میرب تاسو آرڈرز راغلیو نو ماوی چیو زلی تاسرا ڈسکس کما شور اوکے لک ایٹ دس وی ہیو آرڈرز فرام تھائی لینڈ سنگاپور جسٹ گو تھرو دا دوی سرا خو زما خبر شوی وی ز صرف دا غواړم چې ته یو زل وګورین بیا به موږ سه فائنلایز کړو آی تھنک چې دا تھائی لینڈ والا دی دا ټولو نه زیات خپه منته پارا
او دې کې چې کم دی دا یو د دې نه مخکې ما ټول په ډیټیل کې خبره کړې وه. دا وګوره ما ټول نوٹس تیار کړي دي، زما ورسره ډیر په ډیټیل کې خبره شوې وه. دا والے بچی اخرا په مړه خېټه اخرا دا د پاره مې په خاص توګه کړی رو غوښتې دا مړی په دې یتیم باندې رحم وکا، ټول پټی په زوی باندې خورې په وهلو وهلو د بوسې سخې جوړ کو زما د زوی نه. والا ما بچی ورانیکا ورانیکا لکه پوسې وکړه چې د وهلو ورې خوړلې دي. بابا یو زر ځله خو مې درته وې په غلط فهمۍ کې بوتلې مغیزو. او بچیا خپل مور خو به لیونۍ وګړې خو ما مګړه ستا پلار ټول عمر په دې کوڅو کې ګرځېدلی دی، د هر څه نه خبر یم چې پولیس چاپه ولې وهلې وه. بس ستا بوتل باندې الله ولې زما زوی پسې لوړ راواغستوتا په ځواني کې کېږي داسې غلطیانې. ګوره دسک وجلې نه دي چې د دې وینه اوچوې. اخره زما بچی ته ډوډۍ اخره لګیا دی دا اخره لوی شي. او مړې ته پوه شه ستا زوی پوه شي. الله دې خوشاله ساتي میرب خان. سک کړای را باندې اخره والا وا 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 مړی یو دود پتی چې خو جوړ کا. آو مړا جوړو مدلا مری ولی دا خزینه چرته دا بره تلی دا پچت باندې وای چې سامه ډوبېږي. میرب داس طریقہ نه زما سر خبرې وکا. ولی ولی حکم خبره میرب کستا زمانه سے گیلے نو ما ته وایا خدا خو سے خبره نه شو د سل روز نو تا مخ نی ولی د کور کی ګرځي. مهرو ما تستانه سے گیلا نشته دی نہ گلا مانی اما اونا در سرا خبر کول واڑم زا میرب نن بتال زما خبر اوری دل وی تما اورا مخ کے زما خبر پغا وری اورا پدے تیر شوی کلونو کے ما در تا سو زلا ویلی دی چز د خپل خور او د غی فیملی سرا سمرا سن سیرے ما سر لیشن دے زما د غی سرا زدا غیڑم بے سارم او آخری سہارا هم زیم دڑمبی روز نہ سارا نو آخری دم پورے بہما او کم سڑی چ زما خور تا دمینے پر نظر نو گوری او عزت نہ کئی نو داس سڑی دا پارا زما پر جڑا کے مینو عزت نشتا دے چا غت ولے نشے مہرو او پدم ر کلون کی میرے ماستا پجڑے کے حصے جوڑ نہ کو ائے ز دمر مہم نیم چ پل خبر کلیئر کم پل غم جانم تا تا نن ہم ستاد پارستا خور او داغی فیملی مہم دا زه هیڅ هم نه میرم دا څه خبره نه ده. اکچولی زه ستا د پاره څه نه یم که لږ شانتې زه ستا د پاره څه وې که نه نو تا به زما دا تړلې خبره به وروسته نه غورځوله. زما د خور په غریبۍ پورې به خندا نه کوله د هغوی په ضرورت پورې به دې خندل نه. که زه ستا په نظر کې څه وې که نه نو دا احساس به درسره چې زه په خور باندې څومره میان یم. داسې حرکت دې ونه کم نه دې ورسره داسې بدتمیزي وکم. میرم ما داسې هیڅ نه دي کړي. زه خو بس په دې پوهېږم چې تا د هغوی خبره ونه رېده. شرم نه راځي تاله میرم سو منم چې زما غلطی ده چې غلطی ده نو ورشه بخنه دی وغاړه هغه ته وای چې بیا د بار بته داسې نه کې ځا بخنه دی وغاړه. میرب ته ما د هغوی په سترګو کې سپکول غواړې؟ بېخي نه. ستا سوچ غلط دی مهرو. او چې کم مقام ته وبېلو هغه بیا تر لاسه کول غواړم د هغوی په زړونو کې. ګوره ما تا نه بخنه وغوښته که نه زما د پاره ډېر دي. زه د بل چا نه بخنه نه غواړم. نو ما غواړه بیا او واو مہرین سیوا پورا یو ہفتہ پس اغا
طبیعت ٹھیک نہ ہو زما ریلی نوس تھی سنگا دی طبیعت ٹھیک تھا اسی نن خو ما پا اخبار کے ایڈ ورکو ما تخکاری دا چی تاتا اس دا دینو کرے ضرورت نشتا دن ننی کارون لسٹ میں کریمالا ورکڑے دے اغینا تا پوسو کا یو تپوس تا نکولشم میرب اف یو ڈونٹ مائنڈ ستو دا مہرو تر منز سم مس انڈرسٹینڈنگ دے مس انڈرسٹینڈنگز ما تا خدا سے خاری چھ مہرو مہرو دا سر اس انڈرسٹینڈ کئی نا پس مرا ورا دا اس خو آغا پا ہرا خبر باندھ خفگان کئی مایا ہو ما ہم پرواہ کول پری خودل زیم ڈیرا پویو مغا خو غڈیرا زر ہائی پرشی جی جمیل سیب زمنگ یو گنٹی پور رازو اوکے د جمیل سیب فون ہو ستا اپارٹمنٹ ریڈی دے اینڈ اگوی غالی چی یوزل منگا اگورو نو یو کار کچھ لنچ کمپلیٹ کو ابیا ورزو مایا قسم دے تما تڈیر گھڑ فیور را کے لگی آئے اس ما سردا سٹ کے نشت دی چیز پستا من نہ او کما پدی کی تے من نے سا خبر دے میرب تا چے زما دے بزنس دا پار خپل شپو روز یو کڑی دی ولی دا غی سے ویلیو نشتا اسیوم ز پتا باندې سے احسان خن کوم تدی اپارٹمنٹ نیم پیمنٹ پر سارا سیلری نہ کٹ کیگی اور نیم کمپنی ور گئی سو بس داغوالم چی تو مہرو خوشحال ہو سے تھینک یو سو مچ مایا تھینک یو ماتا تویلو کنا چی وی آر فرینڈز دا تھینک یو ہز ضرورت نشتا بس بس اگر مایا مونگ دا پارا اپارٹمنٹ بک کرے دے لگے روزے پاس بس شفٹ کی گو نوے اپارٹمنٹ تما تمخ کیوں لے ونوے اس وہم کھانا درتا دا خوڑیر دا خوشحالی خبر ہے دا زمان خفل بگی یا دا کمپنی یہ طرفا اگر ہاف پیمنٹ بزا کاؤں میں ہاف کمپنے روٹے خرو کتو لیزو لکی روزہ کو شف کی گو نو بیا بہو گورے نوے اپارٹمنٹ دے سے سامان خوب ہم پکار بھی کنا چیل تھا ورشے نو بے بینے کس پکار بھی نو بابخ لے خلا کلاو کے کنا خلا کلاو کے انا رورا دا ہوئے چ پکم خوشالے کی اپا کمپنی دڑا خان نوے اپارٹمنٹ بلاو شوی دی اور ڈیر زر بس شفٹ شو کے خیر وی پر اختیا الا مور دنا قربان شا مور دنا لگے شا دی وڑو پلا را اوری زمار اور مخ پبر روان دے وئی قربان شم تہ نا دا خور دا واگانو دربانی سا پیرانی روریا خلا خوا گا کا بس والا کنا زما بچیا مڑا میر افغانم ڈیر ڈیر دم مبارک شا خون دی اوکڑو دی مٹائی تھینک یو مزرلا ہاں نو سیب تر دو روز لیف پکار دے آو جی تا خبر ہے چے شفٹنگ کے کم از کم دوبر رزی خوباو لگی آو خوز بد دو روزی بے لتا آئی مین کمپنی تمرا بلدہ شوستا اسسٹنٹ سکول سرا اس پہ ہر خبر کستا ہیلپ پکار وی یو کا رکا ارسلان صاحب تو وای چې دلته دراشي استاد دوره زمرسته وکي
یاد ساته صرف دور وزی پدری مرز خو پر زتا پسی درشما یس باس دا تاسو خبره کې مهرو او سبا د میرب کمپنی اغل یو اپارټمنټ فر کړی دی موږ به هلته شفت کیږو ښه مبارک دې شستا ډېر ډېر هسې اپارټمنټ دومره لرې نه دی که ته غواړې نو دا جاب کنټینیو کولی شي او مهرو خو خبر نه یم چې امجد په تا خبره خوښه یو که نه دلته خو ستا کور ما سره نږدې و خو زما کور به بېله تا څنګه مینج کېږي ښځه زه به امجد نه تپوس وکم بیا به ووایم او ها په اپارټمنټ سمولو کې به ته زما مرسته کې اوکې دا هم څه د تپوس خبره ده ولې نه ډېر ښایسته کور دی ستا مهرو ولې نه یار د الله احسان دی شکر دی ښه دا راته ووایه چې خپل زوړ کور به پر رینټ ورکې یاره سوچ مې نه دی کړی د هغې په هکله موري زه به بیله کمره اخلم اول لوی خوشه مخکې چې یوازې اوده شي نو یېرېږي مورې زه به د خپل روم سیټنګ په خپله باندې کوم السلام علیکم بابا وعلیکم السلام څه حال دی ٹھیک یم سبا جی یو کپ چای جوړ کرا لا پلیز ہاں اسی دل جوڑو ممیر ابرورا څه خبره ده مهرو ستاو د میر ابرور تر اوسه پورې جنگ روان دی مخکې به تا ویل چې دا موږ غني خو زموږ حالات دی چې جنګېږي اوس خو ماشاءالله ستا حالات هم ښه شوي دي اوس کېدای شي موږ د دې عدد شوي یو تا د وکیل را لګلې نوټس ما ته میلاو شو نو ستا دا آخري فیصله ده او ما ډیسیژن اغستې دی د دې ډیسیژن څه پوخ جواز شته ستا سره چې کوم ډیل زموږ تر منځ شوی و زه هغه ختمول غواړم موږ په دې خبره کولی شو ټایم از اوور Now I am not interested. ٹھیک تا زتا نه مجبور کوما ولی چې زه خزه د تړلو قائل نه یم زه پوهیږم ته یو هوښیار انسان یې او هوښیار انسان خپل وخت نه ضایع کوي ستا سره تیر شوی وخت زه به مدام یاد ساتم ماشاءالله د نظر دی نشی الله میر بچے ستا دی ډیر ډیر مبارک شی مننا پا ډیر مننا وا ماما جی وا ماشاءالله خپ ترکی باندې ترکی کې الله سنگ باندې کوي ترکی د بانو آپا دواګانې چې دې سره دی ته خبر یې میر زه خو سار ما خام په ناستا پاستا صرف او صرف ستا ترکی د پاره دواګانې کوم خبر یې ما پا پوهیگا ما دا وینا ضرورت نشتا دی ماما جی دا نوی کور پا خوشحالے کی ڈنر را باندے ہوگا یرا آو ولی نا سنگا چی خواخا چرتا دی خواخا بھی وایا نو بس کیو کار کو نن خود ماما دا گاڑی نا فائیو سٹار ڈنر پا کار دے ولی خواگی مورے تا خود ماما دا خلی خبر آگا آغستا ولی وڑو نن لار چی استاد پلار سر ڈنر دا پارا دیر میں زلہ گواری چائنیز خوڑلو لا نو ٹک دا بیا با مونگ چائنیز خورو خزا چرتا دستا کاری نا دا غی طبیعت لگ خراب دے آرام کوی خا نو بس پریدا چی آرام کی زئی رازئی وڑو چیزو رازئی وڑو چی لاڑ شو
زه رازه دترور سرا زازه چیزو مور پلار جنگ روان دے دادی کوئے نا وقت دے زر کوئے مایا مایا سو شو مایا خیر خیر خود کا نا ہی ڈیوس می میرب اغمال ڈیوس راکو طلاق در کا غتالا دا سرا چہر سے شوی دی پا حقیقت کے ماتا ڈیر افسوس دے ڈیر زیاد خو کلا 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 سپے خو کے زمو خی گڑا ہوئی پوئے گم امیرب دا ارسلان نبیل و سیدل کی دی شما دا پار خوی پا زید دی چی غصر و سیدم دا تنہائی پا عذاب کے سوزیدم زلو خود اردی گی کن امیرب چنا سر پریکڑے د خپل جسم نے لری کړی میرب بیا هم وجود دردی کی کنه میرب رختیا وېتا بے خټی کوی تا درشته تارونو ماتول دومره آسان نوی خمایا کم چکا مې رشته خوشاله پزې غم ور کوي نو ها کلام د زړه تند نه شي ماتولې اسې زړه شاړی کی دا غیش لون چه اوشی نو خوی آو پویگم میرب خو دا جڑا دا پارو گوهم پکاروی کنا تولی فکر کوی مونگا یو کنا تا سرا مونگا زو میرو تا سرا یو سر تاسو چیرته روان یې او زه د دې ځای نه ځم خو ما خو اورېدلی وو چې اوس تاسو اراده په پاکستان کې د اوسېدو ده او خو زه دې کور نه همیشه دپاره ځم زه پوه نه شوم سر د مایا د خوښې مطابق ما هغې له ډیوس ورکو اوس زه خپل کور ته شفټ کېږم دا کور اوس صرف د مایا دی اینیویز تھینک یو ویری مچ ستاسو مینجمنٹ ستاسو ڈیکوریشن مدام بماتا یاد وی پل خیال ساتا بائے یا وادشی وی خزا بیت اولاد بنور سنا واڑی ډیر سغه وخت شی او هغه ته ډیر سم ملاو شی وی هم دی د صد پار چاغه د متر واده کړو دا کور دا غی پنوم دی ډیر شی پراپرټی ما غی پخپل نوم کړی دا وس دا غی پوزیشن ډیر مضبوط دی
ډیر بد راته ځان ښکاري چې یو خاوند د خپلې ښځې په حق لا څه تپوس کول غواړي. هغه د دې دپاره چې یا ویری کلوز ټو مایا څه د مایا په ژوند کې څوک بل نارینه لریشه د مخې نه مې نو بیا مایا ډیورس واغستو ارسلان ډایورس ور کړی دی غیلا نه مایا په خپل اغستې دی څه فرق پروزی دو دواړو خبرونه میرب فرق پروزی زه فی الحال د سر ریسرچ ورک په موټ کې نه یم پلیز روټین نن به هم نه خوري روټه مې وخړه رارلم تر څو د هر څه کول اراده ده تر څو چې ته خپل غلطیانو باندې پښیمانه نه شي ښه څه کول به وي مالا ماشومه یې اندازه نشته دې تا ته بانو آپا د مزر لانه به مخنه واړي میرب د کومې خبرې بخنه غواړم زه ستا د خور نه داسې څه ویل دي ما هغوی ته او تا له شرم په کار دی چې ته د هغوی د مخې ماس پکوې ټیک وایي هغی بېخي ټیک وایي که ته خپل خاوند سره دومره بدتمیزۍ باندې خبره کولی شي نو هغوی سره کم بدتمیزۍ او بد اخلاقۍ سره تا خبرې کړې وي د هغې اندازه ما ته په خط اوږه کېږي خاوند د آسمان نه کوزه شوې صحیفه نه وي هم په دې ځمکه باندې ګرځېدونکی یو مخلوق دی د غلطو خامیان نه ډک مخلوق څوک چې صرف او صرف په خپل ځان باندې مینې د ښځې خوړو خیال نه ساتي ښځې خو هغه د خپل برابر درجه هم نه ورکوي ښځه که د هغه خوشحالۍ دپاره خپل ځان خاورېږي ستا د مازغو د سپکوالي اندازه کولی شم زه پختوګه اوس چې ته هر څه وینو ما ته په یو خبره باندې مفسوس نه کیږي او ته به خپل ځان ورکې ته د چا سره چې خپل د خاوند عزت سه احساس نشته دی ایس احساس نشته دی پلیز مهرو ستا د خولې نه داسې خبرې خوند نه کوي نو ته بخنه ولې نه غواړې د کومې خبرې بخنه غواړم او ولې غواړم زه بخنه ما کم ځای غلطي کړې ده زه کم ځای کې ګرم یم خبره ستاو د بانو اپا نه ده مهرو خبره ستاو د میرب ورور ده تاله هغه سره داسې ضد نه دی کول پکار سبا ضد زه کوم نو دا ضد خو دی نه دا ضد نه دی دا زما انا او زما د عزت خبره ده د بانو اپا نه د بخنه غوښتلو سوال هم نه پیدا کیږي او د میرب زه محتاج نه یم د هغه ښځه یم تعلیم یافته یم کار کوم زه داغه واړه ساتم کور ساتم او کومه غلطي چې ما کړی نه ده باغې زه د هغې د خور نه بخنه غواړم دا څه خبره ده بخنه ته غواړم کریمه ورشه کافی روړه مالا جی ښه
सुमरा में पोहा कड़े वेता टेंशन माखला सडेरा मिना वादा गे सरा ना खुद खजे अगर रिश्ता को ख्वाखा भी करना दागे तेराम खो कई द दुनिया द हर रिश्ते न ज्यात त खबर है माया चिकल त जमू कोर तर अगले में नुमा वे तेरा सेल्फ सेंटर यो सेल्फिश गुंत की जिन्हें वे चाची द रिश्तो अखबल वालों सरा इस ताल्लुक निश्ता दे ओ सोच च सिर्फ अखबल जात बांधे फोकस कवि और वो सहकारी ताता जमा द सोच न बदला मा तदा सहकारी चितड़ेरा सेंसिटिव ओ केयरिंग जिन्हें खो खैर अखबल ख्याल साता जबर जमोस देर ना वक्त शेवे दे मीरब कुलक सात नूरी सार शेवे वे नुखबावा ना वक्त दे ता खबरे चे सबा ऑफिस तजर तक भी उत खबरे चे नन सबा सुमरा प्रेशर दे जख बस स्ताद हाल पुख्ता ने लरा गले हूं पमा खो लगी दल चितराले आई एम फीलिंग मच बेटर राइट नाउ खा नुबिया ऑफिस कला ज्वाइन के डेर जर मीरब मेहरू नन सबा दल ता नाराजी इज एवरीथिंग ओके पता निश्ता दे माया माते तपोस न दिखड़े सर प्रॉब्लम दिस सर प्रॉब्लम सिर्फ दुम रदे चे दगे मजा खराब दी खबरी मीरब दुमरा कलून ना अरसलान सरामा दासे में तेर कल ची ओतगे द यो कोई पखवा की तेरई हर लहजे तंद सेवा कीगी जमापा नजर के हु मेहरू डेरा खुश नसीबा और कामयाब जिनेदा छे अगता सर दासे कई कना नुजडेरा खफकेगम ता खावंद शपे 12 बजे यो प्रदाय खजी सरा होटल न बाहर रौजी औ त दावे च दा घटा खबर न दा उसका त नवे जवन शुरू कोल ओड़े का ना नो खपल सोच बम नवे कवे जका खुराक न मज दा सोच में उ मनो कुछ खलक पसवई दे माया दखल को परवाह करला न शुरू करा अलग चिपला रे बेकार ओ बेकस बवीनो नु मोरा जिसे बस तरबियत की खपल दा औलाद दा सिर्फ और सिर्फ द सुपरविजर कार चरता बल चरता की खू कतो याखपल हस्बैंड तो आया चे दासे गाड़े और दासे गोर रातलून की लस काला को जॉब की न पैदा बे नकी मोवाया